نو تخمی ما صاحب نکار نکای وی خبر دو کو خبر وی خوا وی خوا جیکا ارگانه جیکا دا جیکا خوا چې دا سه شیر کما واهلا تی دومن خلق دی هغه به یو دا چې بچا دا رچ چې شیر کما اشرف غنی ته شیر کما شیر کما ټول بو دا د خیره بنسټ والے ټول ما ګوري خبرې وکړه مسلمانانو افغانستان ته می پنا را وړې ولادت کې می طالبان ته پرې دي زخمی ما لدر دوله مجبورې په دې کار کې چنډې دي زامنو د څه کولو دا د خرڅولې ورنو دغه کله دغه ګوري دا کس د خپل بچي زامن خرڅې دا ګوري دغه دی دغه ورو سیاتر دی دغه دونه مجبور دی چې دا ایستلې دي دا خرڅې وروره دغه زمنګ د افغانستان دا ګوري وروره خپل بچی ایستلې دي بچی په مارکیټ کې خرڅې وروره دا زمنګ د افغانستان حالات دی.